پاکستان کې جنگ او پاکستان لا نو موږ شران افغانستان نه ولیدلی حاجی شاب دالی دا زمونږ نکچو احمد شاب دالی زمونږ د نکچو دا سالار حاجی سالار زه دا د احمد شاب دالی سالارو سالارو نو زکه تاسو سالار دو باندې سالار دو باندې موږ دلته کې یادی ګونو دا د افغانستان نه راغلی او بیا دلته کې د جنگونو منګونو وک حاجی بیا پکې موږ ته دغه پاوکه او درا دادی جنا پارک پوری دی بایلی سارا پوری مونگتا پکی داز مکی بازرینی ملو سی دا احمد شاب داری تاسو دیتا دا مونگا بس آقا بایدری و آقا جنگ که کنه بشرانو تاریخ دی بیا انگریزان پا مونگ دا برطانی را پاسی دید نو آقای زمونگ دا از مکی پا دی طریقه کابو که چه دی سر تای پکی بایلی سار جول کو و آقا سر تای پکی جازون و گرون جول کو زمون کلی وته په سر تاریخی پروتو عبدره عبدره نو دا عبدری نه دا بیا لږ مشرانو دې خو هجرت وکړو تاسو له یې لکه 15000 جیره په ځمکه در دا په بورنۍ کې چې ده دا 15000 جیره په ځمکه ده نو دا نیمه شابانزو سره ده کندې خازۍ نیمه سلارزو سره ده کندې سلارزي دا دوه کندې دي په کلي کې دا هم دا افغانستان نه راغلی دی خو باغه وخت نو خو د دې د کندهار نه راغلی او نو د دې دا مده چې ستاسو مشران مونږ بیا د کندهار زمونږ مشران هم د دکه ځین نه راغلي دي افغانستان کې کندهار ښار و که نه نو دوی به د کندهار نه بیا راغلي او دا څه پته لګي چې دا کم جنگ کې دوی ورسره راغلي کم کم ځای کې جنگ شوی او دا خو بس داسې مونږ اورو چې تاریخي داسې مونږ خو ډېر تعلیمونه هم نشته خو داسې اورو چې یاره زمونږ دا مشران په کم دور کې راغلي نو دا هغې تقریبا 900 کال وشو احمد شاه ابدالي خو مشهور جنگ چې دی نو په دهلي کې پانی پت ورته وایي د پانی پت په میدان کې شوی و چې هغې کې مطلب دا دی 1761 کنه پتا کتابونو کې لیکلی دی نو 1761 کې دا جنگ شوی او په دې کې چې کم دی نو 16000 کسان چې دی نو د مرهټه قوم نه کم مرهټه چې دی دا هندوستان کې هندوانو کنه نو د هغې نه دا 16000 کسان مړه شوي په دې جنگ کې نو بس هغه وخت کې خو انګرېزانو جنجولیانو دا خو باغیانو که نه نه انګرېز د دې نه ډېر رستو راغلی دی دا د انګریز نه مخکې خبره ده بله خبره دا ده چې د احمد شاه ابدالي یو جنگ نو هغه سره د هغه ډېر جنګونه هندوستان کې کړي دي یو جنگ یې سکانو سره کړی چې په هغې کې عموم چې کم دی نو څه کم 16000 کسان مړه شي او په تاریخ کې هغې ته ګولو ګاړه وایي ګولو ګاړه یعنې غټ جنگ د سکانو په ژبه کې هغې ته ګولو ګاړه وایي او دې نه علاوه چې کوم دی نو نور جنګونه هم شوي دي نو ځکه ما تاسو نه دا تپوس وکړو چې دوی په کوم جنګ یې که نه بس دا خو کتابي خبرې دي مونږ کتابونه نه دي کتلي زمونږ مخکې د صابۍ ادینه چې ما تاسو نه ولیدو چې دا عمومي د احمد شاه ابدالي ادینه وه دا چې داسې چل دی چې دا بنجرې قدیم ځمکې دي دا زمونږ په سیرۍ کې دي د هغه ځای نه چې مونږ کله راپاسېدلي د پاوکیو درې نه دا څو په نقشه کې په کتاب کې دوه نښې دي نښو نه یو قوم هغه اړه پروت دی یو قوم په دې غاړه پروت دی هم په دې کلي کې ورسېدې دا زمونږ په کاته کې دي په قوم د سلارزو مونږ پسې را روانې دي په تاریخ کې په کتاب کې په پټارخانه مافظخانه کې دا مونږ پسې را روانې دي دا بنجری پردی دی بیا دی کی دا سیلابون اوڑل دا مومین گڑی خل تا دی کندر و خل تا دی میا گجر و خل چی دا دا سین پا منس کیو دا زمونگ دی خل کو دای دا پار یو اجازت وار کرده و چی دا یعنی ساسو دا ملی نتینگی که سیلابون تا کال پا کال لازی برای پا دی موڑو خا خواهی اخو دشت دی کرد پنجاب نبا خل دا تلت تا رمی زمونگ پا وقت پرتی وی پنجابیانو با میخ ساتلی دا یو دشت دریاب زنگلو
نو دا داغي په وجه بس ما غشاري پرتی دي اوس تم راځي پکې کور جوړې زمرا زم پکې پټه جوړو بلم راځي پکې اډيره جوړي لکه د دې چا سره پورا ثبوت نشتا پورا ثبوت موږ سره دې چې دا زمونږه ملکیت دې چې دا دې شاملات سالارجو پورا ثبوت د دې موږ سره دې او قبضہ داری کو دنیا راضی او قبضہ داریاں نے کہے چھ سول جوڑا ورشی انا کیہ وسی چو پبایا والی ہاں تے پختون سلی کور وانے یو کنجر سر تانے دار پا تانا کے ناستی و سر خوش کی او خوب بلا دغی لک دا دیر مے جی سمرا دیر دا دا دیر دا دا آل تے یو ٹوٹا دا مون سر لس سل جیر بدا ہاں او دی کے دا سے نورم دو سو جیر بنا بڑی رہی نورم نہ پکی ہاں جی حکومت کاغذ احتجاج کھولو پی خبر کی اور ہڑتال میں کو احتجاج میں کو لگا سب جب بوڑھے خبر احتجاج نہ کھولو صاحب اور اپنے گجر خلق راگ دیو گجر خلق بوی زمونگ دا دا بوڑھے خلق بوی زمونگ دا پدی باندې خپل کو جنگ دل چ مخامخ شولا دا بوڑھے دا خلق وا وقف ہم نو او ہر سم نہ دا مدے دا خراب ہو جے دا کاغذ میں ڈکتا سو سر او غیر ممکن قبرستان میں گجر دخل کو دا تپاسې دل په کومه خبره باندې دی خو ته وی لختې جوړې دوه وړې جوړې د پای کې د پای باندې تا هغه ډیره کې جوړې دوه نو دوی وی چې نه جوړې کې خو هغه د دوی خونم کنه هغه لار و زموږ وکړه هغه د سلارزو او دا کندې خازي په ټوټه کې وسه د ډاکټر رحمان بیا هغه ډاکټر رحمان چې هغه ځای جوړولو دی وسره وران شو دی کې دایو شي ازمه کرا سلارزو خطا یو سدس جره بزما کو دا سلارو او جج مولا کاغذ نه راکو بس او دا بل ټوټه چې دا جګرو پول سره دا نو تام دا جګرو پول سره فاز د لزا کو دا نه تاسو چې وې دا ته موږ بل سره نه غا کوم زما کړه خو یو دا دا کنه روان دا غا سین آباد نه موږ روان یو او مومن غړی سره جنگ دی دی زما خو زما ډیر دی دا ډیر خو صحیح شو کنه ډیر یو دا یو دین مخ کی دا یو دل تبل دا یو وال دا تاریخي ډیر دا تاریخي تاریخي ډیر دا غدی کړه شیخ رحیم داد بابا پاک خخ دی هغه نه سره دا کب چې د لزاک روډ ته موږ وایو کنه دا به په خوانی سره د احمد شاه بدلی بابا دا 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 غجو کړي دا بل کم جرنل دې کړه صدقه تیر شوی دی شاسوري دا روڈ کاروان شاسوری جو گڑے تاریخ اور پسے ہو گڑے شاسوری دا کاروان روڈ دے کنا جی دا جی روس نرالے دے پا افغانستان باندے ال تے دا پتہ نہیں لگی چا خوا دا کم دے نرالے دے خدا دا سے پتا خیبر گیٹ کے راوتے دے او دا سے نیخ تلے دے دا دا چترال پدی باندې پخوا دے کچرو دا سنو زمون پدی پٹو کے گٹ گٹ زینو دمو گٹے گٹے وہ نہیں دم کے پٹو کے بگاڑ گٹ فرشن آگے بدا فرشن یار اور پسی چوکا نستا لو وینو اس کو بس پٹو کے مونگا بیا خخشی بھی جائے گا دور سارا بس دا مجھونا مجھونا بچوان تری بھی کنا زین مین بے جوڑ و خدا علاقہ دا سنگا چلے دلتا کاروان بو دلتا وہ کاروان پا دے لات لل دی روڈ تویم کاروان بو دا کاروان روڈ و توی کنا دا شاسوری جو کرے دے شاسوری دا زمان نم دے دنکہ دا می بل دا بل دا بل دا پتنزل ونو د دې بشیر د بشیر دا پلارو د دا پلارو د دا پلارو د دا پلارو دا چې جره نو سب راځي محمد خان دا زمون جماعت ته کلی کې ګور نه کې سم جو کړي دې جره سره سره اردو محله
خو به ته ډېر ښه کار وکړې. ما دې کښې ډېره ځمکه ډوبه ده او په ما وګوره دې کښې زه د پنځم ډېری مالک یم او دا تربوران کم ځای ته رسېدلي دي او زه یې دلته لږ ګوټ کښې پرېښو. خیال دې دی ټول ملک یې نیولې دی. پلار دی نیکه دی دې کاتا کښې دی وګوره دې کښې خوړې کامیاب سکولونه جوړ کړي دي. دا زما تره دی که نه. دا سکولونه چې دي